اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹس. زیم ڈاکٹر غلام احد د ډاکټر احد اکیډمي سره ډیر سټوډنټس نننی ویډیو لیکچر کې موږ د کلاس 10 کیمیکل اکویلیبریم یعنی چیپټر نمبر 1 هغه کې زموږ نننی ټاپک دی چې اکویلیبریم کانسټنټس اینڈ اټس یونټ. equilibrium constant څنګه تاسو پیژنئ چې equilibrium constant څه ته ویل شي. equilibrium constant expression چې دی نه هغه څه ته ویل شي. تر شوي ویډیوز کې هغه موږ په ډیټیل باندې ډیسکس کړل دي. اوس موږ دا خبره کوو چې chemical equilibrium کې چې موږ د equilibrium کم یا chemical equilibrium یا کم chemical equilibrium constant د لپاره چې کم یونټ ډراو کیږي هغه یونټ ډرایویشن با کوم طریقه باندې کیږي او یا ساته چې کوم یونټ د دې کیلکولیټ کیږي یا د غیر ډرایویشن کیږي نو دا یونټ ډیپند کوي په کیمیکل ایکویشن باندې یا په کیمیکل ریاکشن باندې. سټوډنټ یا ساته د کوم چې د ریاکټنټس او د پروډکټ کانسنټریشن دی دغه کانسنټریشن ریپرزینټ کیږي په مول ډی ان کیو. څنګه په پریویس کلاس کې ما تاسو ته ویلو چې د ریاکټنټس او د پروډکټ کانسنټریشن ریپرزینټ کیږي په mole dm cube کې. ما منشن کړی هم دي چې molar concentration of reactants and products are taken in mole dm cube. چې کله تاسو equilibrium constants کوم یونټ معلوموي دا غیر لپاره ولنې پوینټ بداوي چې د reactants او concentration چې کوم mole dm cube دی دغه mole dm cube با نون وی دا به معلوم یعنی نمبر اف مول با ایگزیکټلی موږ ته پته وي. دویم دا دی چې when mole dm of reactants and product are placed in equilibrium constant expression we can easily calculate unit of Kc. چې کله the reactants او the product mole dm دا موږ پټ کو په equilibrium constant expression کې نو د دغه equilibrium constant expression نو وروسته موږ دا یونټ چې دی هغه ډراو کولای شو. مثلا equilibrium constant expression دا دی چې Kc is equal to molar concentration of product or molar concentration of reactants. یہ Kc چې دی دا څه شی دی؟ Kc یا ساتي چې دا د products او د reactants په منځ کې یو ریشو ده. او دلته کې چې کوم د products molar concentration دی او د reactants molar concentration دی د چې کله موږ ته نون وی او موږ هغه دې کې پټ کو د دې نه بعد چې کوم دې موږ د equilibrium constant چې کوم یونټ دی دا یونټ بیا ډراو کولای شو اسانه طریقه باندې. سټوډنټس اوس موږ زو مختلف یونټ سایت ته چې د Kc یونټ په کم حالاتو کې نوي د Kc یونټ په موجود وي هغه لپاره موږ اگزامپل اخلو. هغه دا دی چې نمبر 1 کنډیشن دا دی چې کله موږ وایو چې Kc has no unit په کوم کنډیشن کې به د Kc یونټ چې دی هغه به موجود نه وي. هغه به دا وي چې یا ساتي چې کله نمبر اف مول د ریاکټنټس دا ایکولی د نمبر اف مول اف پروډکټ نو په دې سچويشن کې په دې کنډیشن کې به د Kc یونټ نه وي. څنګه مثلا چې کله 1 مول هایدروجن ریاکشن کوي د 1 مول آیودین سره نو دا جوړای 2 مول هایدروجن آیوډاید. د دې لپاره Kc موږ څنګه لیکو یعنی equilibrium constant expression دا دی چې Kc is equal to molar concentration of product and molar concentration of reactants. Students که تاسو دلته کې وګورئ نو په دې کې چې کوم molar concentration موږ د reactants او product وایو د Kc لپاره موږ دا خبره یو ځل مخکې وکړه چې کله equilibrium constant expression موږ لیکو نو په دې کې چې کوم پروډکټ دی هغه په نیومریټر کې الو او کوم چې ریاکټنټس دی هغه په ډینومینیټر کې موږ اخلو. هم دلته کې دا چې کوم راځي دا ایکسپوننټ نو دا ایکسپوننټ څه شی دی دا په دې کیمیکل اکویلیبریم کې نمبر اف مول موږ ته شو کوي. یعنی معنی کنه دی چې مولر کانسنټریشن اف پروډکټ هغه موږ سره دې یعنی 2 دی. دا 2 څه شی دی دا د پروډکټ نمبر اف مول دی. دا کویفیشنټ ته کویفیشنټ همیشه موږ په ایکسپوننٹ کې لیکو چې کله موږ د Kc ایکسپریشن لیکو. دا شرط دا موږ سره راځي ریاکټنټس. اولنې پوینټ دا دویم دا دی چې ما څنګه مخکې تاسو ته وی چې په دې چې کله موږ د Kc کیلکولیشن کوو یعنی موږ د Kc یونټ معلومو په دې کې به د پروډکټ چې کوم مولر کانسنټریشن دی هغه به موږ د ایکسپوننٹ په فارم کې لیکو او کوم چې د ریاکټنټ دی هغه به موږ په ایکسپوننٹ فارم کې لیکلی شو.
کله دې لپاره اوس موږ یونټ ولیکو چې د کانسنټریشن یونټ څنګه تاسو تمام وخت ویلو چې هغه د مول ډي ام کیو. نو موږ لیکو چې مولر کانسنټریشن اف پروډکټ. دلته کې د مولر کانسنټریشن اف پروډکټ تاسو ګورئ نو د دې لپاره یونټ ته مول ډي ام کیو او چې په دې کې کم نمبر اف مول شې هغه موږ سره 2 دی نو ایکسپوننٹ په دې کې موږ 2 راغسته. همدغه شانتي پر ریएक्टेंस یو د هایدروجن یو د آیودین. نو د هایدروجن چې کوم کانسنټریشن دی هغه ریپرزینټ کیږي په مول ډي ام کیو کې او د پروډکټ چې دی هغه ریپرزینټ کیږي په مول ډي ام کیو کې. اوس په دې کې چې کوم یونټ دی د کانسنټریشن هغه یو بل کینسل کی چې موږ سره سفیر دی نو دلته کې مول ډي ام کیو یو دی مول ډي ام کیو بل دی نو دا کینسل ایچ ادر او د دې په ریزلټ کې چې کوم دی نو د کیسی یونټ هغه بالکل ناراضي. یعنی په دې فارم کې موږ ویل شو چې کیسی had no unit in this chemical equation یا in the form of this chemical equation. ولی چې یا ساتي چې کله number of mole of reactants دا equal شي the number of mole of product نو په دې کنډیشن کې یا په دې حالت کې به د کیس یونټ بالکل ناراضي. سیکنډ موږ سره سټوډنټ دا دی چې یا ساتي چې کله if number of mole of products greater than number of mole of reactants کنډیشن بناوي چې کله د پروډکټ نمبر اف مول هغه د ریएक्टेंट د نمبر اف مول نه ګریټر وي سیوا وي نو په دې کنډیشن کې به د کیسی یونټ سوي. څنګه چې تاسو د ایکویشن 2 ګورئ هغه دا چې N2O4 د جوړه 2NO2 په دې حالت کې تاسو ګورئ دلته کې 1 مول N2O4 لګي د 2 مول NO2 جوړه. د دې لپاره چې کله اکویلیبریم کانسټنټ ایکسپریشن لیکو دا دا چې molar concentration of product molar concentration of reactants molar concentration of product سره هغه NO2 دی په دې کې کوفیشنٹ 2 دی یعنی نمبر اف مولز 2 دی هغه په ایکسپوننٹ کې ریپرزینټ شوی دی. همدغه شانتي چې کوم ریएक्टेंट्स دي هغه د N2O4 هغه نمبر اف مول یا کوفیشنٹ چې دی هغه 1 دی هغه موږ سره 1 راځي. د دې لپاره کوم یونټ ولیکو چې کوم د کانسنټریشن یونټ دی هغه وداوي چې مول ډي ام کیوب سکوير یعنی ایکسپوننٹ موږ سره 2 برابر دی اور مول ډي ام کیوب. نو مول ډي ام کیوب چې ریएक्टेंट موږ سره دا هغه چې کوم مولر کانسنټریشن دی هغه د 1 برابر دی وداراله مول ډي ام کیوب. ودلته کې سټوډنټ کتا سو ګورئ 1 مول ډي ام کیوب د 1 مول ډي ام کیوب سره کینسل شو نو موږ سره په ریزلټ کراله مول ډي ام کیوب 1 مول ډي ام کیوب چې دا چې کوم دې سره کینسل شو نو د دې مطلب دا چې دا 1 پاتې شو وداراله مول ډي ام کیوب. وس یا ساتي چې کله د پروډکټ نمبر اف مولز هغه ګریټر وي د نمبر اف مول د ریएक्टेंट्स نا نو یونټ پر راځي مول ډي ام کیوب په داسې حالت. نمبر 3 پوینټ دا سټوډنټ چې کله نمبر اف مول د ریएक्टेंट्स هغه د پروډکټ نه ګریټر وي یعنی دا د دې بالکل اپوزټ دی. دریم کنډیشن دا دی چې when number of mole of reactants are greater than number of mole of product نو په دې سچويشن کې باندې کیسی یونټ سوي. اب دا مثلا موږ وایو چې کله نایټروجن هایدروجن دوه ریاکشن کوي نو دې جوړای NH3 یعنی امونیا جوړای. نو موږ لیکو چې 1 mole nitrogen react with 3 mole hydrogen it's form 2 mole ammonia. دې لپاره کوم کیسی ولیکو نو number of mole of product چې هغه د امونیا دا number of mole له 2 exponent کې موږ لیکو number of mole of reactants سره nitrogen and hydrogen او په دې کې د hydrogen number of mole چې دی هغه 3 دی یعنی موږ exponent 3 دلته منشن کوم کده د concentration unit په یعنی mole ډي ام کیوب په صورت کې ولیکو دا راشي چې number of mole of product mole ډي ام کیوب سکوير راغلی چونکه number of mole of product چې دی هغه 2 دی. number of mole موږ د reactants لیکو mole ډي ام کیوب nitrogen mole ډي ام کیوب hydrogen چونکه د hydrogen number of mole چې دی هغه 3 دی نو exponent 3 موږ سره راغلی. په دې کې تاسو سټوډنټس وګورئ mole ډي ام کیوب یو دا دی mole ډي ام کیوب دا دی دا ځای ور سره کینسل شو په دې کې 2 سکوير موږ سره پاتې شو نو دلته کې د دې سکوير کلیر کول لپاره سوچي دلته کې چې موږ سره کوم هایدروجن دی هغه نمبر اف مول 3 دی نو 2 چې دی هغه به دا 2 سره کینسل شي 1 چې کوم مول ډي ام کیوب دی هغه موږ سره لیفټ شي یعنی هغه موږ سره ریمینینګ پاتې شي نو دا سره شي دا راشي 1 مول ډي ام کیوب. په داسې حالاتو کې به
د equilibrium constant یعنی د Kc یونټ چې دی هغه برابر وي د 1 over mole dm3. स्टूडेंट्स موږ درې خبرې وکړې چې د Kc یونټ په کوم صورتحال کې موجود نه وي. هله موجود نه وي چې کله د ریاکټنټس نمبر اف مول د پروډکټ نمبر اف مول برابر شي. دویم موږ دا وی چې کله نمبر اف مول د پروډکټ هغه د نمبر اف مول د ریاکټنټس نه ګریټر وي په هغه حالت کې به د یونټ وي مول dm3. دریم کنډیشن دا ده چې د ریاکټنټس نمبر اف مول د پروډکټ د نمبر اف مول نه ګریټر وي نو په دې ټایم کې به یونټ وي 1 over mole dm3. دا درې کنډیشن را سټوډنټس یو پوینټ تاسو نوٹ کړئ چې ام سی کیو سٹار کوېشن تاسو ته هم راتلی شي او هغه داسې راتلی شي چې if the number of mole of products are greater than number of mole of reactants, then in this case the unit of Kc is will be equal to dash. تاسو ته به شي یونټ درکړي لکه نو یونټ mole dm3 1 over mole dm3 یا none of these. نن اپ دې نو په دې ساتي چې په دې حالت کې ام سی کیو چې کوم دی هغه بالکل بری کې موجود دی یا دا ام سی کیو ماته شي چې when number of mole of reactants is equal to number of mole of product then the unit of Kc will be equal to dash. کم یونټ په وی یا دا څه مطلب شي چې if the number of mole of reactants are greater than number of mole of products then in this condition the equilibrium constant expression are Kc is equal to dash. Kc یونټ په دې حالت کې څه وي نو 3 ټایپ ام سی کیو کوېسچن هم راتلی شي د کې لاین کوېسچن په طریقه پیټرن کې هم راتلی شي شارټ کوېسچن هم راتلی شي او ام سی کیوز په کې هم موجود دي. نو موږ دلته کې وی چې کله اکویلیبریم کانسټنټ ایکسپریشن لپاره موږ یونټ کیلکولیټ کوو یا دا موږ یونټ ډایریکشن کوو یونټ ایکسپریس کوو دا غیر لپاره ما دوه پوینټ لري. یو ولاري چې د ریاکټنټس او د پروډکټ کنسنټریشن بنوي یعنی هغه څومره مول حساب استراس ریاکټنټ څومره دي پروډکټ څومره دي او دویم بداوی چې دا ایکویشن ملازمن بیلانس وي. کله دې کې ایکویشن نوی بیلانس بیا ساتي چې په دې حالت کې بیا د اکویلیبریم کانسټنټ چې کوم یونټ دی دا ډراو کول یا د یونټ کیلکولیټ کول سری امپوسیبل. ان شاء الله نیکسٹ ټایم دوباره بیا حاضر یو هغه په اجازه غواړم. الله